Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Izzat mundo sanga chita usarama yo video share kaliwa au paghi ki ma swal minat au zari de damano ta kaliwa chita so da Allah roi umanai au ta so chikam de this is na toba ba sai khas kar Alisha Taba value. Alisha Taba value au aga daman chikam zamung pade pokhtano ki behayai khwarai. Ano agai de para mayo gift raule de yo special padi ke chikam de no ta subah u gore video ba complete gore de video na pas pa bia majid khabar kao Alisha 007 de Daud Shah plaro au de mor au pozia che Quran majidi sazoleo nazo stas tawam che de Quran pak sumra zor de ma surati nuh 1259 pere da che kam de vere de ما مدرسہ کې چې کم دنو طلبابم تاسو ته زوخه ما صحیح شو دا ټول طالبان وګورئ او پدی باندې ما چې کم دې پدی دو ورځې کې پرون او نن ما په هفته کې به جوړوم خو نه بس طالبان الحمدلله ډیرو نو په دو ورځو کې چې کم دی ما صورت نو ختم وکړو دا صورت نو ختم مې دې لپاره کړی دی او دوا مې پکې کړی ده چې یا الله تاسو دا دوا او ویډیو ورسو وګورئ بیا ګپ لګو نو تاسو صورت نو ختم وکړو پتی زما ته وایي سو پیرې برابر شو پتی دا وایي چې دې کې آواز راشي 1259 او ختم چې کم دی 1100 وایي نو دا زما پیغام دی یو خزتا او داغه مور پلار تا چې په دې سوشل میډیا باندې په حاشی او عریانی او غلطه ویډیوګانې نه کوي روم به بمګه ټول څه دوا وکړي چې سمرم دا ډمان دي نه دوا او توګه چې الله جل شانو ولا هدایت ورکی صورت نو ختم په برکت سره امین وای امین او کچاره نه صبرېږي دینم بدنامي او چې کم دین مسلمانم بدنامي پښتونم بدنامي نو الله جل شانه د عبرت نشانه وګرځي امين الله جل شانه د نیست او نابود کی امين او الله جل شانه دا کلام راګه دا کلامو الله جل شانه دا کلام پاک چې کم ده کنه انظر تر زر ور پسی کیو چې دا پښتانه تیم پیغام شي مزید ویډیو به دې سره مخ کې رسو بیا چې کم دې کو او دې دې صرف پته ولګي چې ختم یو کو او دا دومره طلبا دی یو درګه نظر به پر طلبا باندې ورځو الله او دا الله دا رسول نه یریږي وای کنا ان دا کار پرې دی او کنه یریږي ا دې دې کترو نم نه یریږي وایږي ان بیا دا کار جاری ساتي نظام عزت مندو دا هر هغه دم د پاره دا چې کم دم زمونږ پدی پښتنو کې یا پدی معاشره کې زمونږ دا نوجوان نسل خرابای او بهای خورای اوس کتا سماتو چې دا تاسو غلط کړی دي ما غلط نه ما ډیر سم کار کړی دی او آئندم ان شاء الله تعالی زدا سي کوم آئندم چې سو پر دې صبر شي ونی دي نو دې کلام طاقت بدای دې ان شاء الله خوم ما دا زکه سم کړی دی چړم به ما دا ویل دي چې یا الله دې ته هدایت نصیب کی دې پنی غلار رواړي یا الله دې دې کار نه منی کی او یا الله دې له حلال حلال پیسي او د اوس چې څومره ګټې دي په لس چنده ولا الله ورکې خو حلال ولا ورکې مونږ دا دې سره دا بوز نشته چې دې دې چینل نه پیسې ګټي یا مطلب دار چې دې نه دې له پیسې راځي زمونږ تاسو سره هیڅ چې کوم دې مخالفت نشته سی وای دې یو دم توب نه زمونږ دا آینده نوجوان نسل بچ کم دې به کم خو ضروري دې به کم لاري او تاسو ما ته وایي چې کوم ویډیو تاسو ورکړی دا پاغه مند لایک وګورئ او ډیسلایک وګورئ او هغه کې کمنټ یو کمنټ تاسو ته چې کوم نه سمرانی شي نو بیا تاسو ته ریکوست کوم درخواست کوم چې د دې کلام نه د الله دې کلام نه او یری گئی کنه یری گئی ان دې دې زور بته چې کوم نه الله رب العزت او خیسه دې کو سم رسور دې سورته نو ختم چې کوم نه کنه دا ډیر زر غره سړی تبا کوي ډیر زر زه چې کم دې په خپل دین باندې سر ور کوم په دین باندې مې نیم نیو جنریشن زموږ دا نوې نسل چې کم را روان دي دا ستاسو د لاسه تباه کیږي بربادیږي فیصله ستاسو په لاس کې ده او سم ماخامې وخت 15 وخت یو ځای کیږي بیا هم تاسو چې کم دې دا وام چې یا الله دې ته هدایت وکړي که هدایت په قسمت کې نه خپل معاملې وسرو کې او یا الله
ډاکټر پوځي چې کوم نه ټوله دنیا عبرت نشانه وګرځي چې زمونږه هر مسلمان راته چې کوم نه تکلیف رسولې او قران مجید چې کوم نه سوځولې دي نو زما عزت مندو تاسو خپل رائے کمنټ بک کې ماته لازمی وایي چې تاسو په دې باره کې چې کوم نه سر آئی دا یا دا کار ما کړی دی غلط دی او که صحیح دی ما په خپل نظریه په خپل چې کوم نه دا ما بالکل صحیح کړی دا اے ټو زیڈ چې سومرم ڈماندی ځان ته فنکارانو خون فنکار نه سومره هم ڈماندی د ټول ڈمان خلاف خاص کر ټارګټ چې کوم دی دادو کا سریو علی شاده او یو ډاکټر اپوزیا لوی الله په نوم سپارم د الله پامان.